السلام علیکم په خیر اغلی هر کله راشه خپل ټول مینوالو خپل ټول دوستانو ته هر کله پروگرام خوندور خیبر او زه ساسو خپل کوربه احمد شیر او زمونږ د پروگرام مرستيال سواد ریسیپیز مساله جوړون کې زمونږ مرستيال دي او دا غوي وینا دادا چې سواد مساله سواد بری زندگی مونږ چې دی د ژوند هر خبرې نه چې دی نو کوشش کوو چې خوند چې دی نو هغه پخپله واخلو او تاسو تم چې دی نو داسې داسې ځایونه وخایو او داسې ځایونو ته لاړ شو چې د هغه ځای یو خو ځایونه ډېر زیات ښکلي بل د هغه ځای خلکو مینه چې دی نو هغه ډېره زیاته وي د هغې سره سره چې دی بیا د هغه ځای خوراکونه چې دی نو هغه ډېر زیات انټرسټنګ وي مونږ پرون راسې راغلي یو جی فضاګټ ته سواد ته او ما چې کله پرون د بازار ناوخته ریکارډنګ نه پس مونږ جی چکر ولګولو نو په بازار کې راته ډېر څه داسې روایتي ونې ډش میلاو شو چې په هغې کې یو زما ډېر زیات خوښ شو او هغې ته ګونګړي وایي په ګونګړو کې کم خوند یا دغه چې کم ذائقه وا او بیا دغه نه علاوه د وریجو چې کم دلته کې کبېګه مې وریجې دي یا هغه ته چې دینو بارجلی چې دینو هغه وای هغه ټول سيزونو دومره خوند کولو چې ماویل چې مونږ چې دا کم میټرو سيټي کې خلک وسیږي او هغه چې دینو هغه 5 سٹار هوټلز ته ځي یا ریسټورانټس ته ځي یا چاینیز کانټیننټل چې دینو هغه خوخی هغه ته د دې ذائقو پته نشته دی هغه ته دا پته نشته دی چې دوی زه خوراکونه چې دینو هغه سمره رچ دي او سمره چې دینو خالص ډیر زیات خوند کړو کوشش پکوما چې چرته پروګرام کې مونږ بار چې دینو اوزو او د منګورا او یا د سیدو شریف چې الته کې کم خاص ګنګړي چې کم خرسيږي هغه چې دینو غته ته لګونه بس تاسو هم چې په ګنګړو کې اوسه پاره کې چې دینو غنم لوبیا او لګ ډیر چې دینو هغه چڼا او هغه چې دینو ایشې دلی شي او پاره باندې بیا تور مرچ او سلګونه هغه په کې فیوژن کړو چې چيلي ساس په کې چولو چې هغه چيلي ساس فلیور ما نو فوکس شوی او دا دا چې ډیر زیات خو نو چې کلم خبره د ریچ فروټ فوډ کیږي یا د خزېګونو کیږي نو مونږ چې دینو همیشه کوشش کوو چې هغه زه ته چې دینو هغه لاړ شو لمنې پروګرام هم د مونږه فضاګټ کې چې دینو هغه دی او د فضاګټ چې کومه هواګاری د فضاګټ چې کوم ماحول دی هغه دومره مست او دومره زیات خده چې تاسو د ډیر سټرس سره هم دلته کې راشه ډیر ډیپریس هم تاسو دلته کې راشه نو تاسو موټ چې دینو هغه په فورن چین شي او تاسو به دومره خوشحالي فیل کوئ چې سهار نشته زما ملګری زموږ سره راغله او هغه وایي کچره زدل ته کې یو میاشتې پات شوما او ما د دې د خالص خوراکونه ولي او خوړو او بیا هم دې آب هوا کې او چې واپس زمونو خلک به زمانه ته پوس کوي چې تاسو کې نو واقعي دا چې د دې موسم د دې خوراکونه د دې د خلکو مینا هغه د ستاینې قابلیت ده او هغه ډېره زیاته خام ده نو لهذا چې کلم تاسو د خپل ژوند د مسلو نه د خپل کارونو نه او د خپل چې کم د تاسو ورځې شپې سره کارونه دي هغه نه چې نو ډېر زیات تنگ شي نو همیشه د تاسو لپاره زما یو سجیشن نه چې تاسو پکنیک تل چې نو لاړ شي بار چې نو هغه وګرځي او د تاسو هغه چې داسې ځایونو ته لاړ شي چې کم هم د تاسو سټرس وي هغه ختم شي تاسو کم ډیپریشن دی هغه ختم شي او بیا یو بل خبره ډیره زیاته ضروري چې کلم انسان په سټرس کې وي نو هغه غلط طرف ته ځي او هغه سوچ هم منفي شي او نور کارونه په کله ډیر داسې راشي نو لهذا چې کله تاسو په خپل باندې خوشاله وي تاسو مورچ دی نو هغه خي او تاسو چې نو وخت تیریږي ډیفینیټلی چې نو سټرس پر تاسو نه چې نو هغه ډیر لري تیریږي او هغه به تاسو ته چې نو نږدې بنه راځي او دا خبره باقی ده چې دغه سه ماحول کې دغه سه ځای کې یا دغه سه ملګرو مرګرتیا چې کله تاسو سره تاسو کولیګز یې نو هغه تاسو سره خي نو ډیفینیټلی د تاسو چې کم ټور وي هغه د تاسو د ژوند چې نو بهترین ټور کې چې نو هغه یو وي هم دا وجه ده چې نن د فضاګټ چې کم موسم دی هغه په ما باندې نورم زیات خلګي او ریفرش چې نو هغه زه شوی ما ک تاسو چې نو خپل ځان ریفرش کول غواړي یا خپل فیملی یا د تاسو په کور کې څوک داسې دي چې هغه سټرس یا هغه سټرس اوټ کول غواړي نو بیا ډیفینیټلی دغه د پاره یو ترین لوکیشن چې نو هغه فضا ګټته او د دې ځای هوټل چې کم دي نو هغه ډیر زیات پر سکون او ډیر زیات خدي نو لهدا تاسو چې نو هغه راتلل شي پروګرام خوندور خیبر کې ډیفینیټلی مونږ چې نو د سواد ریسیپیز مساله نه چې نو سنا چې نو هغه جوړو دا ټول خبره چې ما تاسو ته د صحت حواله سره وکړي چې خپل صحت یا هیلدی صحت پکار دي نو لهدا زمونږ چې کوم نن ریسیپی ده نو هغه هم هیلدی شان دي لکه مونږ همیشا وایو چې هیلدی فوډ خوړل پکار دي زوم ویم خو زه همیشا بیا کوم چې
کم زما خوخ وینو اغه خورم پد راته د چي هيلدي فود چي نو غد صحت د پاره خده سو د سواچ کم چاټ مساله د بلک پیپر دے اگین اچ دے نو مونګبا یو مزیدار غوندي هيلدي شان دي سالاد چي نو غب جوړو او یقینا چي تاسو به اغه خوخيږي اسه تاسو ډیر زله جوړ کړی ډیر زله تاسو خوړلې او ډیر بزستا تاسو په مختلف ځایونو کې خوښ شوی خو که تاسو په دې کې جوړ کو نو ډیفینیټلی تاسو به یو ډیفرنٹ فلیور چي نو اغه ملاويږي سو زما سره اوسه او یقینا د پروګرام چې کم خوند دے اغه منی ریسیپی کې دے هیلدی ریسیپی دا انجوئے کو باغه او دغه نه بخوندوم چې نو اخلو او بیا به چې نو ٹرائی کو بیم او نورم چې سد دې زکا د سه حل زلی ما تاسو ته خایلو کوشش وکوم چې تاسو ته او خایما ځکه چې خو خپل انجوئے کوم خو چونکه ټایم دم رقم چې اگر ټول ایکټیویټی تاسو سره چې نو مونږ نشو شیر کول خو بیم کوشش وکوم چې سنا سره ایکټیویټی د دې زه چې نه تاسو سره ز شیر کوم خبره ما کوله د صحتمن خوراک نن بچ دې نو مونږم چې دې لګوندې صحتمن فضا کې نو ډیفینیټلی چې دې نو صحتمن خوراک به جوړول پکار دی اسیم زما یو فیورټ چې کم د دوی د سواد مسالې یو کم مساله دا هغه د دې کم پیکینګ د چاټ مساله دا ډیره زما خوخه ده او ډیره زیاته خام چې دینو هغه دا او همیشه چې کلم ز سفرم نو خامخه لګ ډیر ز د دې استعمال چې دینو هغه کوم او بل بلک پیپر دا خاجی مونږ چې دینو فروټ سالاد چې دینو جوړو یا فروټ چاټ چې ورته وای تاسو چنا چاټوم د دینو جوړول شي فروټ چاټوم جوړول شي مختلف سزونه د دینو جوړول شي د دې لپاره ماته کېلې پکار دی پاین اپل چې دینو هغه پکار دی او پاین اپل تقریبا دسه یو کین چې دینو هغه پوروی سیب رات دو درې پکار دی او هغه سره سره چې دی نو موږ ته پکار دی جیسو موږ له پکاري امرودوم یعنی سلور قسم فروټ چې دی نو هغه موږ استعمالو تاسو د خپل خوخه فروټ چې دی هغه په دې کې استعمالول شي او دغه نه به خوان چې دی نو هغه ستل شي زبا په خپل باندې چې دی نو هم کار کوم خو خپل چې کم زموږ رائټ هند دی دا سده زموږ سره اسد چې دی نو هغه راغله السلام علیکم وعلیکم السلام نن خو ډیر فرش شي یار خاجی تاسو بده کٹنگ تر هغه پوره شروع کې او تر سو پوره چې دینو دوی کٹنگ کوي نو زه بل کوم دی واجد سرم خبره کوم واجد چې دینو واجد هم زمونږ ډیر خوږ کشر دی جی هغه ته باواز کو چې واجد راشه ته زمونږ سره چې دینو لګون خبره کو هغه وای چې د مسالو سره د غوی ډیر زیات خط تعلق ته واغی باندې چې دینو غوی خبرم کول شي او بیا هغه سره د غم کوي چې ز ډیر سوزونه داسې جوړو ما السلام علیکم واجد څنګه خیر ها واجد دارت یو خو ستاسو چې کم ټول پهل نه مخه خود ته زی یو خبره کوم داراتلو ادمه د دروشخیله ده دروشخیله نه راغله د دروشخیله چې کم د دوی یو خاص کیسه مورجه چې دینو هغه پخیږي هغه دونه دی راوړي دا وجه سوا تاسو سرڅ سوي دي نو وای تاسو ویلی نو مطلب دا دی چې تاسو کرسوک بیلمانه راشي نو غوي به تاسو ته وای چې موږ ته دا پکار دي او تاسو دا خپل سپیشلټی به موږ اوپر سړی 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 پوښتنه خاچ ورزي نن ستاره کوم ګلس منټه فاصله سره یو کنه یاره یو ګنټه ها ها بزه خیر دیس خبر نه ا دوی چې دینو دی مسالو استعمال لکه تاسو کړی دی دوی اخی دی کنه دی بالکل جی خمسالی دی اخی مسالی دی او تاسو سوي چې لکه کلم تاسو د استعمال وای نو دوی مسالې پخپل او تلکاریانو کې چوي هغه تاسو ته خرځل بالکل جی ها نو ته بچی دینو په دې مسالې کې پمنګ باندې لکه نن غرمه غرمه خو خیر دخو لکه لک سات پس کم زمونږ غرمه چي دا پمنګ باندې بس خوري لکه صبر باندې جوړم هغه وری چې هغه هغه لګون راتوي چې پخې کې چې دل سس شي اغه وری جوکی پاره کې سواتی صاحبای شوتل ورته مون وایو شوتل ها شوتل بیا وتر وګی پانی ورته شنه پانی د وګی شنه پانی شنا دانیل وته ورته شنا دانیا شوا دا ټول یو ځای مکس کې وری وی ها جی لر باندې ګور ټول نمک کې شوتل ها د وګی شنه پانی ها جی شنا دانیا ها جی او دا ټول وری وی او بیا بیا وبوت ورواچه سیدا وبوت ورواچه ولې چې دا کله وخت کیږي سیدا بیا دا چاول ورواچه بیا چاول ورواچه او وړي او مال گاودا سونه دا بیا دا سر پس ورواچه نو وړي پکې دیسی اچي یو کم
دا خو سرجی دار سړی خپل فخ دی سوره چې لکه چې کم می او اصلي چې کم خا خا سیل خا یو خبره دی سی مونږ چې کم دی سی وای نو اغا سیل غوړی ته وای دی یو مخا خا اغا وای ټیک تا اوکې پوه شو ما سیدا لکه مونږ چې دین اغا خوړلی ونه ته بغرمې کې به مونږ ته و بخوره را باندې وکنه او پاګی سره وای ملایم چې دین خلک بچي ملایي اصل غوړی ماستای خا ماستوم او ګورې خا څومره ریچ فود دی چې اوریجی پاهی کې شنه وګا ور سره چې دین شوتل او شوتل اساس کم یو ساګ دی شوتل دا درې پانی او شوګ دا خا خا شوت د سوات کې دی زیاتو خا زیات تر سوات کې چې دین وګا کیږي هغه پدې کې ټول دی او هغه سره سره چې دی نو بیا اصلي غوړی او ملایي یو ډیر داسې فیوژن شان دی فوډ دی چې هغه تاسو ٹرائی کړئ ډیر زیاته خبر در باندې لګي حاضر به تر هغه پورې پروګرام وکم نو ته بیا دغه تیاری وکنو صحیح ده بس مونږ شپږ وو کسان یو ښه او کنه اسنه چې بیا وې چې تا خو راته ویلی نو چې څومره کسانې او جی واجد زمونږ کشر هغه چې دینو د دې ځای فوډ باره کې ما سپیشلی دغه نه ځکه ته پوسو کو چې د دې ځای چې کم سپیشلټی ده نو هغه په کم خوراک کې ده ښه اوس په کار طرف ته لږ چینې نو راشو او دا چې کم دوی مونږ ته یاد کې دیتا وارجلی موای او نورو مختلف لکه قسم نمونه چې دین هغه ورکې تا خوړلې دي چرته اسد اسد نه دی خوړلې دا ولې لکه چې ته سواد ترا شی او په سواد کې د دې ځای چې کم ګوره اوس مونږه چې کله سواد ترا غو ما چې څنګه واورې دو چې دلته کې ګونګړي چې دین هغه ډیر زیات خمه لاویږي هغه په ساړه کې خلک ډیر زیات خوري او ډیر زیات خلک خو خیوم نو ما ویل چې دې څه وجه ده چې دا په ساړه کې هغه وجه ده چې ساړه زیات دي نو غنم ایشی دلی د هغه سره چې دین او دا نور چکم لوبیا شولا چرنې شولې دا ټول چونکه یو ګرم فود دی نو د هغه د وجه نه چینه نو دا لکه خوندوم کوي یو لکه خوم لګي نو لہذا هغه چې دین بیا مونږ ټرایم کو او بیا چې کله د دې سه د اوریجو خبر راشي ک بیگمې اوریجو شولې ک دا شو وارجلی شولې او یا په هغه چې دین نور کم نمونه دوی ورتا وای سو مختلف قسم نمونه ورتا اخلي اوس ماته هم صحیح صحیح ناراضي پاهې کې چې وګورې چې سمره خدري کیسه چې د اوګي چې کم شنه پانی دی اغه اغه سره چې نو ساګ او بیا چې نو دنیا دا مخ کې وای شي بیا غي نه پسه چې نو پاهې کې اوریږي وروا چي او ور سره چې نو اصلي وړي او بیا د ملایي سرونګ لکه سمره زمونږ په زین کې مدانه راځي چې مونږ کله اوریږي پخو نو پاهې کې مونږ ملایي مچول شو خو د دوی چې په کومه طریقه باندې کوي نو واقعي چې اغه ډیره زیاته خدا او مونږ به چرته داسي وخت راغو نو زه به خیر پتا سو باندې ټرایم کما او تاسو په مخ کې به تاسو وایم چې دا وارجلی دی او دنیا کې چې دینو دا خیال پکاره چې دومره ریچ فود دی تر څو پوری مونږ چې دینو مزید کټینګ چې دینو اغا کو دې ټایم کې چې دینو وخت شوه د یو کوټه شنه دمې نه پس په واپس راځو بیا سره ملاقات کو یو ځل بیا خپل ټولو مینوالو خپل ټولو دوستانو ته هر کله پروگرام خوندور خیبر زده ساسو خپل کوربا احمد شیر زمونږ د پروگرام مرستيال چې دینو هغه سواد راشه پیز مسالا جوړونکې زمونږ مرستيال دي او دا غوي وینا دادا چې سواد مسالې سواد بری زندگی یعنی کتا سو غواړي چې دستا سو خوراکونو ته د روایتي خوند چې دینو هغه ډیر زیات خمه لاو شي دستا سو چې کم مینوال دي کاغه دوستان دي کستا سو کولیګ دي ستا سو فاميلي دا سو کوم دي هغه دستا سو د خوراکونو چې دینو هغه ډیر زیات تعریفو کی نو هغه د پاره بیا ضروری دا چې تاسو سواد ریسیپیز مسالې چې دینو هغه جوړ کې ډیفینیټلی تاسو چې دینو رزلټ په ډیر زیات خرازي او تاسو بچ دینو هغه ډیر زیات خوخيږي اسد چې دینو هغه لګیا دي هغه تیارې چې دینو کوي ما د بریک نمک کې چینه سیب کټ کولو او سیب کې یو خبردار چې کې دا فول اف ايرني نو لکه چې کلم تاسو سیب کټ کینو دا به فورن بیا تاسو استعمال وې لکه دې سټیج باندې چې تاسو پورې دا یو سیب بلبوم په دې کې کټ کړو بیا غي نه پس په دې باندې تاسو لګوندي لیمن جوس یا تاسو سره شوګر سیرپ یې اغه تاسو په دې باندې ایڈ کړئ ځکه چې د دې رنگ چې دینو اغه خراب نشي کلم چې تاسو سالاد جوړوي او په سالاد کې که تاسو چره د دې رنگ چې دینو اغه خراب وي نو بیا پکتو کې اوسې خنه لګي نو ډیفینیټلی اغه په خوراک کې بیا خوان نه کوي نو لہذا چې کله تاسو سیب کټ کوئ کیلا کټ کوئ امرود کټ کوئ د خپل رنگ چې دینو اغه خراب وي یعنی تورواله چې دینو اغه راولي هغه وجدار چې په دې کې فولاد دي ايرني هغه د وجه نه نو تاسو په دې باندې لګونه لیمن جوس یا بیا چې دینو چې کم شوګر سیرپ وی چینی هغه په باندې لګوا چوي نو بیا د دې چې کم هغه رنگ دینو هغه خرابېږي نه ها تقریبا سداسي یو دوه چمچې مونږ په دې باندې
اوس دا چې کم سیرپ پدې کې وو پاین اپل کې اغم یو قسم شوګر سیرپ ته ځکه چې مونږ پدې کې مزید چې کم اغا شوګر سیرپ دې اغه نه اچ کو نو لہذا مونږ پدې کې چې دې سو کو چې دا مونږ پدې کې شامل کو جی لکشان دی دا پائن ایپل چکم جوس تے کین کے موجود ہو آلریڈی نو آغا مونگا پدے کے شامل کو دین پس جی مون سرا دا رکھا جی کیلیم دوی سپین کرے ور سرا چے دینو امرودوم چے دینو آغا سپین کرے لشو او دا سپین سنگتا سدا سپین کے بیا دا دے چکم آغا رنگ دے آغا بدلے دل شروع شی خواہ موسٹلی خلق ما کتلی دی چے آغوی سکے جی چے آغوی امرود کې چې کمی دادن نه دانې دي بیج د دې نو هغه د دې نه اوباسي وي چې دا لږ سخت دی حالانکه تاسو ته پته ده چې امرود کې دا بهترین یو سیز دی چې دا کله تاسو خورې نو یو دا اکثر د ماشومانو په خېټو کې چینجی چې دی نو هغه کیږي نو هغه وایي دا چینجی چې دی نو هغه دا ختموي او دا یو ریسرچ چې هم چې شوی دی او میډم حشمت باکول چې هغوی باقاعده په دې هم ریسرچ کړی او که تاسو وګورئ نو سرچ کې په ګوګل باندې نو تاسو به د دې خبرې پته ولګي جی چې باقی چې دا دانې چې دی نو دا خراب نه دي بلکې دا د ستاسو صحت دپاره ښه دي او دا تاسو ته چې دی نو یو ډېر زیات فائده ناک کار چې دی نو هغه کولی شي اسیم امرود چې تاسو کله په روزانه خوراک کې استعمال کړي نو هاضمه چې دی نو هغه ډېره زیاته خرابوي خلک داسې وایي اسد کنه وایي دا امرود نه دي دا چې دی نو هاضمه ډېره زیاته خرابوي دا بېله خبره چې دا په خپله نه هضمیږي لکه د دې هضمېدل لږ کونې مشکل وي خو د دې چې کم تاسو خوراک کړئ نو د هغې کې د دې هضمه چې دی نو هغه ډېره زیاته خرابوي نو هغې د وجې نه هم چې دی دا لکه ډېر زیات فائدې ناک هم دی او بل دا هم دی چې دا یو بهترین ماؤت فریشنر دی لکه که تاسو چرې امرود چې دی هغه وخورئ نو د ستاسو چا سره ولاړ وی نږدې که نه نو هغوی ته د ستاسو نه ډېر ښایسته غوندې خوشبوئی چې دی نو هغه راځي ډېر ټیم پورې نو لہذا امرود په خپل خوراک کې تاسو استعمال ساتئ او مختلف فروټس چې څومره هم دي هغه خپله فائده دا هغه ساتل هم پکار ده حالګونې سیرپ مونږ په دې واچولو مزید سیرپ چې دی دا نورو مونږ په دې اچو ځکه چې امرود هم خپل رنگ چې دی نو هغه به بدلی او مونږ چرې به هم دا نه غواړو چې د دې رنگ چې دی نو هغه دې بدل شي دا صحیح دی او دا اوس وګوره دې سره به دا ای که نه چې د دې رنگ چې دی نو هغه به خراب نه وي هغه به هم داسې چې دی نو پروت وي ښه که چرې فرض کړه د انار موسم وي تاسو سره انار چې دی نو هغه وي نو تاسو په دې کې انار چې دی نو هغه میټ کولی شئ ٹھیک ده جی او کنه انار نه وي نو هېڅ خبره هم نه ده ښه کیلم چونکې یو ډېره زیاته ډېر زیات ښه فروټ دی او پاکستان کې تقریبا په هر موسم کې چې دی نو کیله تاسو ته ملاویږي نو لہذا کیله چې دی نو ماشومانو دپاره ښه ده او وایي چې دوه وړې کیلې که تاسو سهار سهار وخورئ که نه دوه وړې کیلې که تاسو سهار سهار وخورئ نو ټوله ورځ به تاسو چې دی نو هغه خوشحاله وي یعنی هیپی ډے دپاره چې دی هغه دوه وړې کیلې سهار ټایم کې تاسو موډ چې دی نو هغه فریش ساتي او سایکولوجیکلی هم چې کله تاسو ته کله دا پته ایږي چې تاسو دا کیلې وخوړلې نو د دې سره چې دی تاسو ته چې دی نو هغه دومره فایده چې دی نو هغه دررسي ٹھیک ده نو لہذا کیلې په خپل استعمال کې او د ماشومانو دپاره اسپیشلی ورته څومره ماشومان دي د هغوی ړومبني چې کومه ټوس غذایی که نه نو هغه د کیلې په صورت کې او کیلا خو په چاټ کې زما ډېره زیاته خوستا خوښه ای ښه ستام چې دی نو هغه د دویم کیله دا یو خیری پاته شو دا به بیا خپه شي نو دا به هم پکې واچوم او که نه څه نه چې بیا خپه یي چې دا زه پکې شامل نه کړم نو دا به هم شامله کړو ښه اوس د دې نه پس یو ځلې بیا په دې باندې دا سیرپ چې کم زما سره دی هغه ایډ کوم په دې کې زه جوس چې دی نو هغه هېڅ قسم هم چې دی نو مانې ده ایډ کړه سره وای د دې چې کم د پاین ایپل جوس وو هغه ما ایډ کړو ٹھیک شو جی دا به مکس کو او د مکس کولو نه دوران کې لګونه به دا داسې پرېږدوم او بیا چې واپس راشو که نه نو بیا به مونږ نوره ریسیپی چې دی نو هغه به مخایو مطلب مې دا ده چې اوس دې ټایم کې مونږ به یو ورکوټي شاندې دمه چې دی نو هغه به اخلو ٹھیک شو جی دمه به اخلو دمې نه واپس راځو او بیا ستاسو په وړاندې چې دی نو دا زه په دې کې لږ غوندې یو دوه سیزونه نور مزید ایډ کول دي هغه به ایډ کړو او بیا به تاسو ته ووایي چې وګورئ دا څومره مزیدار دی نو اخلو یو ورکوټي شاندې دمه
یو ځل بیا خپلو ټولو مینه والو خپلو ټولو دوستانو ته هرکلی وایو جی. پروګرام خوندور خیبر او نن مونږ یو ډېره مزیدار غونې هیلدی شان فروټ سالډ چې دی نو هغه جوړو او هغې کې ټولو نه مخکې ما څه وکړو جی چې سیب مو کټ کو په هغې باندې لږ شان دی مونږ پاین اپل جوس چې دی نو هغه شامل کړو، هغې نه پس امرود، هغې نه پس کیلا، او په درې واړو سیزونو باندې ما داسې وکړو چې په دې باندې ما لږ لږ پاین اپل جوس واچو. که تاسو وګورئ د دې رنګ چې دی نو هغه نیټ اینڈ کلین دی، ٹھیک ده. که فرض کړه مونږ په دې باندې جوس چې دی نو هغه نو ایډ کړی نو بیا به د دې رنګ چې دی نو هغه به خراب شو، هغه به بدلېدو، هغه به خراب شو او مونږ هغه خرابېدلو ته پرې نه ښودلو. ښه، اوس چې دی نو په دې سټیج باندې دا پاین اپل چې کم سلایس دي تقریبا څه نیم مونږ په دې کې ایډ کوو، دا وګورئ، ٹھیک شو جی. او ورسره چې دی نو دا جوس هم دا شو جی. بیا د دې نه پس چې دی چې کم زمونږ بینډ دی جی، هغه تور مرچ یعنی بلیک پیپر چې دی نو هغه به مونږ په دې باندې ایډ کوو لږ شان دی، ځکه چې د دې کم خوند دی هغه هم ډېر زیات مزیدار. او فروټ چاټ ته بعض اوقات کچری فرض کړه تاسو فروټ چاټ مساله نه استعمالوي، تاسو صرف بلیک پیپر چې دی نو هغه استعمال کوي، یو خو د دې خوشبوئی لکه ډېره زیاته مزیداره او بل د دې خوند چې دی نو هغه دومره مزیداری چې تاسو ته لکه خوم لګي. او داسې خلک چې کم هغه کانټیننټل فوډ خوښي نو هغوی ته خو پته ده چې د بلیک پیپر چې دی نو هغه څومره فائدې دي او دا د صحت دپاره چې دی نو څومره ښه دی. نو لہٰذا کلم چې دی نو که مونږ دې خبرې ته ګورو چې ساړه شي او مونږ یخنی کوو، یخنی چې دی نو هغه جوړو یا مونږ چې دی دغه کوسه ورته وایي سوپ چې دی نو هغه جوړو، په هغې کې د بلیک پیپر استعمال چې دی نو هغه خامخا کوو. لہٰذا که ستاسو په کور کې ستاسو په ټیبل باندې بیا هم په داسې ډبي کې چې دی نو بلیک پیپر پروت وي نو ستاسو لپاره ډېر فرینډلی یوز دی او خو په اسانه باندې چې دی نو بیا تاسو جوړولی شي او استعمال کې هم چې دی نو هغه خراتلی شي. ها، بلیک پیپر خو چې دی نو په دې کې استعمال شو، اوس وخت چې دی نو هغه راغو چې مونږ په دې کې چاټ مساله چې دی نو هغه استعمال کړو. یاد ساتئ چې ما په دې کې چې دی نو مالګه بالکل نه ده ایډ کړي، ځکه چې کلم تاسو یو سیز بیلنس ساتي تاسو پکې چینی واچول نو لږ شان دی، تاسو په هغې کې بیا چې دی نو مالګه یو چټکی چې دی نو هغه لازمی اچوئ. خو چونکه په دې چاټ مساله کې آلریډي هر څه چې دی نو هغه شامل دي نو لہٰذا مونږ مالګه هغې د وجې نه په دې کې نه ایډ کوو. او دا وګورئ چې په دې کې لکه څومره تاسو دې خیات ساتي. یو بل خبره هم ده چې تاسو د دې نه کچنا چاټ جوړوي، که تاسو لوبیا چاټ جوړوي، تاسو آلو چاټ جوړوي، تاسو بوندي چاټ جوړوي، دہی بړې جوړوي، سوم جوړوي، دا د هغې لپاره بهترین چې دی نو هغه مساله ده، یعنی آل ان ون ده چې کم قسم چاټ ده ستاسو سره تاسو په هغې کې استعمال کړي، ٹھیک شو جی. ها، مونږ چې دی نو په دې باندې تقریبا ون اینڈ ہاف ٹی اسپون چې دی نو هغه چاٹ مسالہ استعمال ہو، صحیح ده. دې سره به لږ ونه سپائسی او لږ ونه چې دی نو دا سورته وایي هغه خوږوالی هغه دواړه به په دې کې راځي. دا وګورئ، ها، اوس هم وګورئ که تاسو که ګورئ نو د فروټ چې کم رنگ دی هغه سی نیٹ اینڈ کلین دی. د دې وجہ هغه ده چې مونږ دا سټیم په دې باندې دا پاین اپل جوس واچولو یا تاسو په دې باندې شوګر سیرپ اچولو یا تاسو په دې باندې چې دی نو لیمن جوس اچولو هغې د وجې نه به د دې رنګ چې دی نو هغه نه خرابېدلو، صحیح ده جی. نو لہٰذا مونږ په دې کې دا وګوره دا واچوو، ٹھیک شو جی. مزید زه په دې باندې نور چې دی نو هغه چاټ مساله نه ایډ کوم، زما په خیال کې دا به صرف لږ غوندې هسې یو بایټ چې دی نو هغه به ٹرائی کړو جی چې بالکل صحیح پورا مزیدار دے او خوم دے مزیدار. خاص چې کله ویم چې مزیدار دے یاخه دے نسن ما طرف ته وګورې دے تاسو شک یو لسه شک ته ساته نشتا. ها، او کنه ګوره کښ څه شک ویني ته وایا زه بیا پریشان شم، ما ویم پته نشه چې ما غلط وای او کس دی. ها، چونکه د دې سره داسې چې تاسو کم سالډ جوړوي یا سوم جوړوي د هغې سره په دې کې یو جون چې دی نو هغه راځي چې تاسو په دې کې شین رنگ چې دی نو هغه ایډ کړي او شین رنگ واقعي ده د جون چې دی نو هغه نشانی ده. نو لہٰذا مونږ په دې کې دا به لږ خیر ده، ٹھیک شو، چې دا لږ ونې سالډ هم ښکاري، ٹھیک شو. دا شو هغې نه پس پاین اپل چې کم سلایس دي دا، او فائنلی زمونږ ریسیپی چې دی نو هغه ریډي شوله تیار ده او تاسو چې دی نو هغه بیا ٹرائی کولی شئ او د دې نه خوند چې دی نو هغه مغستلی شئ ان شاء الله. که ژوند وفا وکړ راتلونکي پروګرامس کې به تاسو ته د دې ځای چې کوم نورې ښکلاګانې دي هغه به هم تاسو سره شیر کوو، یقینا هغه به د ستاسو چې دی نو هغه خوښیږي. ښه، دا لږ ونې چاټ مساله زه په دې باندې ځکه چومه چې دا پاین اپل چې کوم دی د هغې سره هم د دې ډېر زیات خو خوند دي، ځکه چې پاین اپل په خپله باندې لږ شان دی خوږ او بیا چې ورسره دغسې چاټ مساله راشي نو هغه لکه ډېر زیات ښه لګي، ٹھیک شو جی.
امید لرم چې منه چې کوم پروگرام دی هغه به تاسو خوښ شوی وي. یو هیلدی شاند ریسیپی چې نو هغه د دې ځنه لري کچې په دې کې د دې سره دان رسونه کې اکدم او دا وګوره بلیک پیپر شو دا او دا چاټ مساله دی بلکې دا به داسې کوم ٹھیک شو حاجی ما پدی باندې چاٹ مسالہ چنے نو اغم ورسر مخا مخ چنے کہ خودلا امید لر ما چنے منے چکم پروگرام دے اغم برسا سو خوش شو وی زبا ما دے دے پائن اپل چنے نو زلو شو زویم چنے باندې چاٹ مسالہ او لگے لکن چ دا ٹرائی ک مجی چے دے خوان چنے نو اغم سمرا دیر زیاد خدے ما وقتی رس ٹرائی کو تا ٹرائی کرے تو ام چنے نو اغم ٹرائی کو خوان تو نو اخنا انشاءاللہ ک جون وفاو کا اتاب سره بیا ملاقات کیږي یو نوی اپیسوډ سره یو ډیر زیات خو لوکیشن سره پخپل د وګانو کې پخپل خبرو کې پخپل محفلونو کې چینه مونږه یا ساته او کوشش وکاو چې کله تاسو فیډبیک چینه مونږ ترلاسه تاسو ته بهتر نه بهترین ریسیپیز بهترین نه بهترین لوکیشن چینه هغه راوړو او هغه نه چینه تاسو خوندونه واخلې پخپل د وګانو کې خپل خبرو کې چینه مونږه ټول یا ساته پخپل خوراکونو کې د سواد ریسیپیز مسالې چینه استعمال لازمی راولې ان شاء الله کجن وفاو کا بیا ملاقات کو پلو اعلان سپارم پاکستان زنده باد دالا پامان.